رسول الله صلی الله علیه وسلم عمر مبارک 35 سال ورسید نو د مکی مکرمی د خار مختلف قبایل مشران را جمع شو یو جرګه جوړ کړه او په هغه جرګه کې په دې خبره مشوره وشوه چې د الله کور خانه کعبه د دې بلډینګ او د دې آبادی زړه شوې ده نه آبادی ډېره زیاته کمزوري شوې وه نو وایي د دې تجدید پکار دی د الله کور دی د دې د جوړولو فکر پکار دی او مشوره باندې اتفاق راغله چې صحیح ده او زړه آبادی ورانه کړه او دوباره بیا نوې تعمیر شروع چته په واچولو کله دیوالونه د نامومر راوجد شو او د حجر اسود د فټ کولو د لګولو مقرره قبایل په خپل منځ کې د دې اختلاف پیدا شو ځکه د حجر اسود خودل دا یو ډېر لوی اعزاز هر قبیله په دې کلکه ولاړه وه چې دا به مونږ دو بلې وې مونږ بېږدو تر دې پورې چې ټول حرم یې د اصلي نه ډک او 15 شپږ ورځې په دې کې تېرې شوې او 99% د دې خبرې امکان و چې په حرم کې دننه قتل عام وشي نو د مکې مکرمې په ښار کې د ټولو نه زیات عمر رسیده بوډا ابو امیه ابن مغیره هغه وی زه یو فیصله کومه نو که ستاسو خوښئ یې وکړه وایي فیصله دا ده چې نن لاړ شئ ټول خلک اصلي مسلې هر څه بیسئ او سبا سهر د مکې په اوسېدونکو خلکو کې د ټولو نه اول کم کس چې د حرم په دروازه راننوتو نو بس دا کاڼي به اغږدي ټولو په دې خبره باندې اتفاق راغه مشوره دننه وشوه بهر خلک نه دي خبر چې څه فیصله وشوه نه چې شپه تېره شوه مشران راغلل نو د ټولو نه اول محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د حرم په دروازه راننوتلو ټولو په یو خوله چغې کړې هذا محمد الامین رزینا هذا محمد الامین رزینا دا خو داسې محمد دی چې دی صادق رښتینی او امین دی بس دې نکاڼې کېدي مونږ پرې راځي نو نبی علیه الصلاة والسلام یو ښکلې او ښایسته فیصله وکړه جنګ یې ختم کړ او ټول خلک یې خوشحاله کړ یو څادر راوړی څادر یې خور کړه او په خپلو لاسونو مبارکو یې کاڼې راواغسته او څادر په منځ کې یې کېښوده 12 قبیلې وي او بیا یې د هرې قبیلې سردار دی راپاسېږي او دا څادر دی ونیسي دومره کاڼې نو 12 واړو سردارانو دا څادر ونیولو او چې کوم ځای کې کم ګوټ کې حجر اسود لګېدلی دی دلته یې راوړلو بیا نبي علیه الصلاة والسلام دا کاڼې راواغېسته او په دغه ځای کې کېښوده